بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. محترم کتنکو صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم و ارضاہم په حوالہ باندې من د نن ورځې په دې درس کې د دغه جماعت د صبر او استقامت سچن تذکری کو د الله په توفیق چې د صحابه او جماعت د الله د خوانا د دې انتخاب شویو، الله د دې کسانو انتخاب د خپل رسول د پاره په خصوصي طور سره کړیو. دا منتخب انسانانو، عالیشان خلقو، د انبیاو د جماعت نه رسته دا دویم نمبر جماعت وو په افضلیت او بهتروالی کې. د جماعت د انبیاو د جماعت په نقش قدم روان خلقو. انبیاو علیهم السلام ډیر مشکلات او مصائب ګاللی دي. انبیاو جماعت هر کله چې الله تعالی هغه خپل قومونو ته لیږلی دي او خپل قومونه هغوی د الله دین ته رابللي دي، نو هغوی مخې ته چا څه ګلان نه دي غورځولي او د هغې قومونو د هغوی هرکلی نه دی کړی، بلکې د هغې قومونو او مخاطبینو د خپلو نبیانو پیغمبرانو هغوی تکلیف کړی دي، هغوی ته اذیتونه رسولی دي، هغوی په مصیبتونو کې گرفتار کړی دي. ولې؟ ځکه چې لار د دعوت او د تبلیغ او د دین د رسولو دا داسې اسانه لار نه ده. یو داعی او یو مبلغ دی دا تصور نه کوي چې یاره زه خو د الله دین ته خلق رابلم او زه خو د الله وحدانیت ته خلق رابلم، باید چې زما قدردانی وشي او باید چې زما هرکلی وشي. نه، داسې نه ده. د انبیاو دغه واقعات او دغه حالات چې قرآن کریم زمان او استاسو د تربیه په خاطر باندې ذکر کړی دي، نو په هغې کې دا خبره ثابته ده چې د هغې قومونو د خپلو نبیانو څه هکلی او استقبال نه وکړی، بلکې هغې ته اذیتونه رسولي وو. دغې انبیاو د خپلو قومونو نه مصیبتونه ګاللي وو، لکه د مثال په ډول اولو العزم انبیاء علیهم السلام چې هغه پنځه انبیاء دي، نوح علیه السلام، ابراهیم علیه السلام، موسی علیه السلام، عیسی علیه السلام او زموږ خوږ نبی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم، چې دې ته اولو العزم پیغمبران ویل کیږي. د دې هر یو هغه قصص او واقعات چې موږ د قرآن کریم په روشنی کې ګورو، نه نهایت زیات مشکلات یې ګاللي دي او ډېرو مصیبتونو باندې دی صبر کړی دی، او زمونږ د ټولو دپاره په دې کې نقش قدم دی، په دې کې اسوه حسنه ده. نوح علیه السلام خپل قوم ته نه نیم سوه کاله تبلیغ کړی او د الله طرف ته هغه خپل قوم د شپې او د ورځې راوبله،
فردن فردن راوبل جماعتونو کی راوبل په هر لحاظ او په هر طریقه غ خپل قوم راوبل. لیکن ډیر کم خلکو چې هغه د نوح علیه السلام سره ملګری شو دا خبره ومنله، بلکې خپل بچی د هغې نه مخالف شي. قرآن کریم د هغې هغه تذکره کړې ده د هلاکېدو په وخت کې. پلار نوح علیه السلام هغه خپل طرف ته رابلو، لیکن هغه څه وایي؟ وایي زه د غره طرف ته ځم، زه به نجات اومم، خلاص بشم د عذاب نه. نو نوح علیه السلام دومره وخت د الله دین ته دعوت ورک، او د دې مودې په اوږدو کې هغه ډېر مشکلات وګالل. بیچاره تنگ شو او بدعایی په بعضې اوقاتو کې وکړه، رب لا تذر علی الارض من الكافرین دیارا انک ان تذرهم یضلوا عبادک الى آخر الآية. یلا د کافرو د کورونه یو کور مه پرېږدي په مخ د ځمکه، که چیرته د دوی پرېږدي نو دوی به ستا هغه نیک بندگان بېلارې کړي. دغه شان ابراهیم علیه السلام چې هغه خپل پلار ته د توحید دعوت ورکړ، الله طرف ته راوبلو، مصائبو مشکلاتو کې پرېوت بېچاره، او بادشاه وقت نمرود علیه اللعنه هغه ده ته اذیت ورکړ، په مصیبت کې واچو، امر یې ورکړ چې ډېر غټ اور تیار کړي. قرآن د دې تذکره کړې ده، او په هغې کې بیا ابراهیم ورغورځوي علیه السلام. لیکن هغه باوجود د دې مصیبتونو او مشکلاتو نه انتهایی صبر نه کار واغسته، او د استقامت نه کار واغسته، او د دې دین په خاطر د الله د رضا په خاطر بالاخره د خپل علاقې نه په هجرت کولو مجبوره شو، د شام علاقې ته راغی، او جزیرة العرب ته راغی چې په مکه معظمه کې یې خپل اهل خپل بچی او خپله بیبي پرېښوده د الله په حکم. اسماعیل علیه السلام او د هغه مور د الله په حکم په هغه چولې بیبان کې ده پرېښودل. دا ټول مصیبتونه او په دې باندې صبر دا د الله د رضا په خاطر، دا د دین په خاطر. دغه شان موسی علیه السلام چې د انبیاو په سلسله کې دا هغه نبی او پیغمبر دی چې الله تعالی د ډیره تذکره کړله په قرآن کې. دا فرعون چې هغه ظالم بادشاه په مصر کې، هغه ته الله پاک ولېږه، او هغه ته د الله طرف ته دعوت ورکړه، فقولا له قولا لینا، الله ته حکم ورکړه چې نرمه وینا ورته وکړي. تا او هارون علیهم السلام کیدای شي چې دا حق ته راوګرځي دا فرعون، لیکن موسی علیه السلام ډیر سخت مصیبتونه وګالل. فرعون دا خبره ونه منله، فرعونینو قبطینو د موسی علیه السلام خلاف وکړه، اذیت کې واچو، ساحران یې د مقابلې دپاره جمع کړه، تکلیف یې ورورسو. دا ټول د الله د رضا په خاطر او د دین په خاطر دا تکلیفونه هغه ګالل. دغه شان عیسی علیه السلام دته بني اسرائیلو ډیر تکلیفونه ورکړه، قسمه قسم تهمتونه یې پرې ولګول. د ده په مور مریم علیه السلام په هغې باندې قسمه قسم تهمتونه ولګول. دا ټول د الله د رضا په خاطر او د توحید په خاطر، د دین په خاطر، او بالاخره زمونږ خوږ پیغمبر محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم
چې هغه کله مبعوث کړی شو او د صفا هغه غونډۍ ته وخته او چغې ووهله او د مکی قریش اکابرین هغه ته راجمع شو نو رسول الله صلی الله علیه وسلم د الله دین ته راوبلل د الله وحدانیت ته راوبلل لیکن اولنی کس د هغه تره و چې هغه ته بدې ردې وویله اذیت یې ورکه تکلیف یې ورکه تبل لکا الهذا جمعتنا وهلاک شي تا مونږ د دې دپاره راجمع کړو اگر چې بیا الله تعالی په خپل کلام کې د ابو لهب علیه لعنه شدید رد وکړه او د دې بدو ردو جواب یې ورکړه تبت یدا ابی لهب وتب الی آخر الآیات الله د دې جواب وکړه دغه ابو لهب چې رسول الله صلی الله علیه وسلم به کلم د دعوت په سلسله کې مختلفو قومونو ته اشخاصو ته تلو په بعضې بازارونو کې په بعضو میلو کې نه د تاریخ کتابونه لیکي چې همدا ابو لهب به ورپسې و او په ګټو به ویشته اذیت به ورکو تکلیف به ورکو لیکن جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم به د پوره صبر نه کار اغسته او هغه د الله په حکم چلیده او صبر به کو په مکه کې د مکی قریشو په عمومي توګه هغه ته مختلف تکلیفونه ورکړي دي د تاریخ کتابونه هغه واقعات هغه حالت محفوظ کړي دي یو روایت کې راځي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په لمونځ باندې ولاړو او دغه کفارو کې چا د هغه په شا مبارکه باندې هغه د مال هغه لره چې دی ګندا هغه واچولو اذیت یې ورکه تکلیف یې ورکه دا څونه تکلیف دی لیکن هغه به په داسې حالاتو باندې د صبر او د استقامت مظاهره کوله د طائف واقعه هغه زموږ ستاسو مخې ته ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د مکې والاو نه ناامیده شو نو د طائف طرف ته لاړ په دې نیت او امید چې کیدای شي هغوی کې دعوت اثر وکړي او د الله طرف ته دغه خلق راشي لیکن د هغې علاقې خلکو هغه مجنونان او پاگلان او صفیحان او ماشومان هغه پوه کړو د ده په خلاف او دا یې وزغلو په کاڼو یې ویشته ده ته اذیت ورکه حتی کې چې د دې پڼې مبارکې د وینو نه ډکې شو د ده بدن زخمی شو په تکلیف کې شو لیکن ده صبر کو په دغه وخت کې د الله د طرف نه ده ته ملک راځي او د ده نه اجازه غواړي کستا اجازه نه دا قوم موږ هلاکوو لیکن رسول الله صلی الله علیه وسلم د سخت صبر مظاهره وکړه او وی فرمایل چې کیدای شي د دې خلکو د نسلونو نه د آینده نسلونو نه الله پاک نیک خلک پیدا کړي دا ټول حالات او دا ټول د صبر مظاهره دا ولې کوله دا د الله د رضا په خاطر د دین اسلام په خاطر د دې نبی امتین او د دې نبی هغه خاص ملګری چاته چې صحابه کرام ویل کیږي رضی الله تعالی عنهم و ارزاهم هغه د خپل رسول په نقش قدم تلل او د خپل رسول هغه اوسوې خپل کړی و او د دې دین په خاطر باندې هغه قسمه قسم تکلیفونه ګالل او په هغه باندې صبر کوو د مکی په دیر لسو کلونو په ابتدایي کلونو کې چې کوم صحابه وو هغوی ډیر مشکلات ګاللي وو ډیر تکلیفونه یې ګاللي وو او په هغې باندې هغوی صبر کولو کله کله په بعضو ملګرو کې غصې به هغوی واغستل او جذبه به پراله چې آیا زموږ دا دین حق نه دی موږ مقابله ولې نه کوو لیکن رسول الله صلی الله علیه وسلم به هغوی ته د صبر تلقین کولو او یو ورځ یو صحابي ته د الله نبی د صبر تلقین وکړو او د سابقه انبیاو تذکره ورته وکړه د تسلی په خاطر چې ګوره تاسو خو په ښه حال باندې یاستئ سابقه انبیاو حالت تاسو وګورئ چې یو کس به په هغې کې ژوندی اره کړی شو د دې دین په خاطر او هغه به د الله د دین نه ناوخته هغه به صبر او استقامت نه کار اغسته او
په سابق انبیاءو کې داسې حالات راغلي دي چې په ژوندینې جان به د هغوی د جسم نه د اوسپنې په منګزو باندې غوښې توګل کېدې او هغوی به د الله د دین نه نه وخته مضبوط صبر مظاهره به کوله. دا تذکرې به د الله نبی خپلو صحابه کرامو ته کولې چې صبر او استقامت نه کاروالی. عزتمندو، کله چې په مکه کې په مسلمانانو باندې ځمکه تنګه شوه او د کافرانو هغه ظلمونه انتها ته ورسېدل، رسول الله صلی الله علیه وسلم خپلو خوږو ملګرو ته حکم ورکړ چې تاسو حبشې ته هجرت وکړئ. او حبشه کې یو داسې بادشاه دی چې د هغه په کنف او د هغه په ګاونډ کې چا باندې ظلم نشي کېدی، نجاشي بادشاه د هغه مراد و. صحابه و د دې دین په خاطر خپل کورونه، خپل جایدادونه، خپل ملک، خپل علاقه چې هغې ته محبوب ترین علاقه وه، هغه علاقه چې مکه ده، د هغې په پرېخوستلو باندې مجبوره شو او کلک صبر یې وکړ او حبشې ته هجرت وکړ. حبشې ته هجرت دا ډېر یو مشکل هجرت و. یو خو کفارو دا مسلمانان بهر تلو ته نه پرېښودل، لارې پې بندې کړې وې، بل دا وه چې په بهر کې دا هجرت و او د بهر هجرت د خطرې هجرت و. دا نن چې کوم وسایل موږ او تاسو وینو، لانچونه او بیړۍ کشتۍ محفوظې، په هغه وخت کې داسې محفوظ لانچونه او کشتۍ نه وې، هغه وخت ډېر د خطر نه ډک سفر و. لیکن دی په دې باندې صبر وکړ او خپل علاقې پرېښودلو باندې مجبوره شو او حبشې ته لاړه. دې پر خطر سفر ته غاړه کېښوده او هلته په دیاری غیر کې قسمه قسم تکالیف وګالل. هجرت دا صرف په خوله باندې نه دی، په عملي توګه باندې دا ډېر یو ګران کار دی. دا هغې چا نه تپوس وکړئ چا باندې چې دا حالات راغلي دي، چا باندې چې د خپلې علاقې د پرېښودلو حالات تیر شوي دي یا په دې حالاتو کې پراته دي. هجرت ډېر ګران شی دی، لیکن صحابه کرامو د الله د دین په خاطر باندې دا تکالیف وګالل. حبشې ته صحابه دوه پیرې هجرت کړی دی. یو پیرا هجرت وشو، نه چا دا وویل چې په مکه کې د مسلمانانو حال اوس ښه دی، بعضې کسان واپس راله. لیکن کله چې واپس رال وی کتل چې حالات ماغه سي خراب دي، ظلم په انتها کې دی، نو واپس لاړ حبشې ته. د حبشې په دغه مهاجرینو کې عثمان بن عفان رضی الله تعالی عنه او دغه بیبي رقیه رضی الله تعالی عنها چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم لور ده، دې هم هجرت کړ. جعفر بن ابي طالب او اسماء بنت عميس چې د بیبي ده، دی او جعفر د رسول الله د تر زوی ده، د علي رضی الله تعالی عنه سکه ورور ده، دی هم هجرت کړ. دغه شانته عبدالرحمن ابن عوف وغیره وغیره او څه کسان به روسته د یمن نرال، ابو موسی اشعری او د درونه، دغه شان نور صحابه کرام، دا غیر ادا مدینې ته دتلو، ولیکن د بحر هوا هغه حبشې ته قسمت بوتلو. هلته به د جعفر رضی الله عنه سره شریک شو. دغه شان ابو سلمه رضی الله تعالی عنه د حبشې ته هجرت کړ او د هجرت هغه تکالیف یې ګالل. په دیاری غیر کې شپې ورځې تیرولې. او دا خو لا څه چې د مکی قریشو په حبشه کې هم په هجرت باندې هغوی پرې نه ښودل، بلکې دی یو وفد وټاکه د دوو کسانو او هغې حبشې نجاشي بادشاه ته ولېږه چې یاره دا کسان را واپس کړه، موږ ته دا ګمراه شوي دي، دا زموږ نه تښتېدلي دي. عزتمندو، دا دومره تکالیف دی د الله د دین د سربلندۍ په خاطر وګالل. دغه شان عزتمندو، په مدینه کې د صحابه کرامو حالاتو ته وګورئ. د مثال په ډول ابو هريره رضی الله تعالی عنه چې دا هغه جلیل القدر صحابي دی چې د ټولو نه ډېر احادیث د رسول الله د یادو د ده په سینه کې پراته و. دا داسې په اسانتیا باندې د نو یاد کړی، بلکې خپل کور بار یې پرېښی و او مسجد نبوي کې د دیره شوی و او د رسول الله صلی الله علیه وسلم احادیث یادول او کوشش او محنت یې کوو. دغه شان اصحاب الصفا
په مسجد نبوي کې غریب غربا صحابه کرام هغه زنانه چې د هغوی څه ماوا او کورونه نه و په دغې مسجد کې به اوسېدل. دا ټول د دین سره د محبت په خاطر دا تکالیف هغوی ولې ګالل؟ د الله د دین په خاطر. عزتمندو، په دې کې زموږ استاذو لپاره یو اسوه ده، یو نمونه ده، یو تسلی ده. هغه ورونه چې نن سبا هغوی په تکلیفونو کې دي، د دین په خاطر باندې، د اسلام په خاطر باندې، د هغوی لپاره یو تسلی ده. د دې صحابه کرامو په زندګو کې دا هغه جماعت و چې نهایت زیات تکلیفونه ورته رسېدلي وو. د انبیاو نه وروسته دا دویم جماعت دی چې دوی ته تکلیفونه رسېدلي وو. د الله نبی فرمایي چې ډېر سخت په مصیبت کې چې هغې ته مصیبت رسېږي هغه جماعت د انبیاو دی. ثم الامثل فالامثل، بیا څوک چې د انبیاو په نقش قدم پسې روان وي، نه دویم جماعت هغه د صحابه کرامو جماعت و چې د انبیاو په نقش قدم روانو او د هغوی په شان مصیبتونه ورته رسېدل او دوی پرې صبر کو. عزتمندو، صحابه کرام د مکې نه هجرت وکړو، مهاجر شو په مدینه کې، د هجرت شپې تیرولې. دا د تکلیف خبره ده، د مصیبت خبره ده. د مدینې مسلمانانو چې هغې ته انصار ویله کېږي، هغوی د دې خپلو ورونو سره ایثار وکړو او ښېګڼه ورسره وکړه او پوره پوره کومکونه ورسره وکړه، خپل ځمکې ورسره تقسیم کړې، اوږی ورته ورکړه، تکلیفونه ورسره وګالل. دا ټول د دې دین په خاطر باندې، د دې اسلام په خاطر باندې. د انصارو په باره کې الله تعالی په خپل کتاب کې فرمایي ویؤثرون علی انفسهم ولو کان بهم خصاصه. خپل مهاجرین رونه هغوی تقدیمیي، هغوی په خپل ځان باندې مخکې کوي، حالان کې چې د دوی خپل حاجت هم موجود دی. او ناشنا ناشنا واقعات د دوی په باره کې موجود دي چې کوم اخوت د الله نبی د دوی په منځ کې جوړ کړی و. دا ټول د دین په خاطر. عزتمندو، زموږ او ستاسو دپاره په دغې صحابهو کې یو ښه اسوه ده، یو ښه لاره ده. باید چې موږ دغه ځان ته واضح کړو او په دغې باندې خپله تسلی وکړو. محترمو، زموږ د نن ورځې د درس وخت په همدې ځای پای ته رسیږي. د آینده درس پورې په لوی الله سپارم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پیغام پښتو ټی وی ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبنی بشمیرا تعلیمی او دینی ویډیوز لپاره زموږه پاڼه سبسکرایب کړئ او زموږ د نوي ویډیوز نه د اپډیټ لپاره په بیل آئیکن کلیک کړئ.